کله چې مونږ یو زهریله ځناور هم اخوري، مثلا لړم هم اخوري یا مچۍ ډنبره وغیره دا هم اخوري، اوس به مونږ د هغې دا زهر څنګه زایل کوو او ختمو به وله. د هغې دپاره یو آیات مبارک دی، دا درته ویمه او بیا درته د دې د استعمال طریقه ښیم. او دا ډېر زیات مجرب عمل دی، په دې باندې ما پخپله بار بار تجربه کړې ده او هغه کامیابه شوې ده، یعنې مریض ته پې الله جل جلاله شفا ورکړې ده. اول آیات مبارک واورئ، بیا ورته ښیم طریقه. بسم الله الرحمن الرحیم. وَإِذَا بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ. سورة شورا آیات نمبر 130 یوسل او دیرش. دا آیات مبارک دی چې په کوم ځای باندې زهریله ځناور خوله ایښودي، د هغې نه د ګیر چاپېره ګوته تو کړي او په یو ساه باندې د آیات مبارک 7 ځله ووایي. انشاء الله چې الله جل جلاله به مریض ته صحت ورکي او شفا به ورته ورکي. نو ډېر آسان عمل دی، بار بار پې تجربه شوې ده، تاسې هم کولی شئ. سورة شورا آیات نمبر 130 یوسل او دیرش.